سلام بیا څخه خبر ته کراغلاس نن دونه یا دوشنبه د لړم و بشتمه چې د نوامبر له 13 نیټې سره سمون کوي ویان روح الله شتر احمد زین د ولسمشریزو ولایتي شوراګانو د نوماندانو وروستۍ نوملړ سبا اعلانیږي د ټاکنیز شکایتونو کمیسیون به له دغه نوملړ څخه د ولسمشریزو او ولایتي شوراګانو د ځینو نوماندانو د حذفېدو خبر هم ورکوي د ټاکنیز شکایتونو کمیسیون وای یو شمیر هغه نوماندان به چې لومړني نوملړ ته نو لار موندلې وروستۍ نوملړ ته لار عمومي او له دغه نوملړ څخه به یو شمیر نور نوماندان هم حذف شي د ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو کمیسیون پریکړه کړې څو سبا د ولسمشریزه او ولایتي شوراګانو د نوماندانو وروستۍ نوملړ اعلان کړي د ولسمشریزه او ولایتي شوراګانو د ټاکنو د نوماندانو د وروستۍ نوملړ اعلان له څلور ورځېنۍ ځنډ وروسته کیږي تا این لحظه را تقریبا کارها رو به اتمام میرسه و ما فردا لست نهایی را مطابق حکم قانون تثبیت میکنیم و این لست را آماده کرده به منظور اعلان به کمیسیون مستقل انتخابات میسپاریم له دې وړاندې د ولایتي شوراګانو د ټاکنو له نوملړ څخه نږدې 300 تنه او د ولسمشریزه ټاکنو د نوماندانو له نوملړ څخه 14 تنه حذف شوي وو خو تر اوسه مشخص نه ده چې له وروستي نوملړ څخه به د څو نورو نوماندانو نومونه هم حذف شي تغییرات در این لست خواهد آمد تعدادی از کسایی که با ارائه دلایل محکم و مادی و اسناد قابل قبول تانستن که کمیسیون را قانع بسازن که باید به لست نهایی نامشان درج شود اینا مجددن به لست نهایی نامشان خواهد آمد و تعدادی از کسایی که نسبت به اونا شکایاتی صورت گرفته بود که بر اثر از او شکایات شرایط کاندیداتوری را اونا از دست می دادن این افراد از لست کشیده خواهد شد خوله دی سره ویل کیږي چې د نږدې سلو نوماندانو نومونه به د ولایتي شوراګانو له وروستۍ نوملړ څخه حذف شي بل پلو د مدني ټولنې فعالان د ولسمشریزه او ولایتي شوراګانو د نوماندانو د وروستۍ نوملړ د اعلانولو په برخه کې ځنډ سیاسي فشارونه هم ښکیل بولي شاید هم مشوره هایشان تا هنوز با جناب رئیس جمهور تکمیل نشده باشه از اما آغاز در مورد گزینش افراد چی در کمیسیون مستقل انتخابات و چی در کمیسیون شکایات انتخاباتی چنین به نظر می آمد که این دو کمیسیون نخواهند توانست به صورت مستقلانه عمل کنند و از اون خاطر تصور ما است که بیشتر سلیقه های سیاسی در پشت پرده باید وجود داشته باشد هر چیز زودتر کمیسیون شکایات انتخاباتی باید بدون در گرفتن افکار سیاسی یا فشارهای سیاسی اینا باید نتایج اعلان کنه تا مردم بی باور نشن به انتخابات و کمیسیون شکایات انتخاباتی له دې وړاندې د بهرني تابعیت لرل او د ولسمشریزه ټاکنو د نوماندانو د اسنادو نه بشپړوالی هغه لاملونه وو چې له لومړني نوملړ څخه د دوی د نومونو د حذف لامل شوي وو خو داسې ښکاري چې دغه موضوع به د وروستي نوملړ د اعلانولو په برخه کې هم مطرح وي د حزب اسلامي او د ملي شورا د غړو لپاره په مشورتي لوی جرګه کې د ګډون کارتونه او همداراز د دوی لپاره د اوسېدو ځای چمتو شوی دی د مشورتي لوی جرګې جوړیدونکي کمیسیون وایي څه باندې 1500 تنه د خلکو استازي چې ټاکل شوي په دې جرګه کې ګډون وکړي کابل ته رارسېدلی دي تر راتلونکو درې ورځو به مشورتي لویه جرګه جوړه شي هغه جرګه چې 2500 کسان د امریکایي ځواکونو د قضایي حوزې او د امریکا د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک د څرنګوالي په اړه بحث کوي له دې وړاندې په کابل کې د حزب اسلامي استازو د دغه جرګې جوړېدل د ګندمک معاهدې ته ورته بللي وو او ویلي وو چې په دغه جرګه کې به برخه وانخلي خو اوس د مشورتي لویې جرګې د جوړولو کمیسیون وایي چې په جرګه کې یې د ګډون کارت او د اوسېدو لپاره یې ځای په پام کې نیول شوی او احتمال لري چې دغه استازي په دغه جرګه کې برخه واخلي حزب اسلامی که 15 نفری در به کمیسیون رسیده وارا ما شامل جرگه ساختیم و کارتای راجستر شده از وارا ثبت شده امیدوار هستیم که در روز جرگه تاریخ 30 عقرب اشتراک بود سره لدې چې له دې وړاندې ملي شورا د دغه جرګې جوړېدل د اساسي قانون خلاف بللې وه
خو د مشورتي لوی جرګې د جوړولو کمیسیون د ملي شورا ټول غړو ته د بلنلیکونو د استولو خبره کړې وه. ما امیدوار هستیم که تازه شورای ملی افغانستان هر دو مجلسین مشنان جرگه و رسی جرگه منافع ملی کشور خود را بهتر و خوبتر درک میکنند. ما امیدوار هستیم که در این جرگه یا من حیث عضو جرگه اشتراک بکنند و فیصله نهایی و فیصله بعدی پیمانی امنیتی بین ایالات متحده آمریکا و افغانستان و دسترس پارلمان افغانستان گذاشته میشه و فیصله نهایی را هر دو مجلسین بکنند. د مشورتي لوی جرګې جوړیدونکو کمیسیون وایي چې په دغه جرګه کې د ګډون کوونکو لپاره ټولې چمتووالی نیول شوې دي او هیڅ ستونزه نشته. دوه ورځې مخکې د مشورتي لوی جرګې ته نږدې له چاودنې وروسته د هرې ورځې په تیریدو سره امنیتي تابیاوې ډېرې شوې دي او د جرګې ځای ته غځېدلې لارې هم د ترافیکو پر مخ تړل شوې دي. د مشورتي لوی جرګې د جوړېدو نېټې ته په نږدې کېدو سره له ستونزو سره د کابل ښاریانو د عادي ژوند مخېدل او د ژمي په درشل کې د برېښنا د انرژۍ د کموالي او د اوبلن غازو د بیې د لوړوالي په اړه د کابل ښاریانو اندېښنې. بیا هم ښه راغلاست. د ایران سپای پاسداران او د پاکستان پوځي څارګریز سازمان په کابل کې د یو شمېر کړیو په مرسته هڅه کوي څو مشورتي لوی جرګه وپاشي. داسې راپورونه هم شته چې د ملي وحدت جبهې یو غړي د مشورتي لوی جرګې د پاشلو په مخه ایران څخه پیسې اخیستي دي او هم د طالبانو ګواښونکي پیغامونه لیکلي دي. سربیره پر دې ویل کېږي چې په کابل کې د ایران سفارت د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک پر ضد د غونډو د جوړېدو لپاره د ملي وحدت جبهې ته 15 میلیون افغانۍ ورکړي دي. د افغانستان د خلکو استازي به په همدې غذایی کې په راتلونکو درې ورځو کې د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک په اړه بحث وکړي. خو د دغې جرګې د جوړولو په درشل کې د پردې تر شا ډېرې پیښې رامنځته شوې. یو له دغو پیښو څخه په کابل کې د ځینو په مرسته د ګاونډیو هیوادونو د استخباراتي ادارو هڅې د دغې جرګې ثبوتاش کولو په برخه کې بلل شوې دي. د همدې اونۍ د شنبې په ورځ د ملي امنیت سلاکار وویل چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک یو مخالف په کوټه کې د طالبانو له ویان سره خبرې کړې دي. سپنتا ویلي چې د دغه سړي غږ ثبت شوی چې له طالبانو غواړي څو د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک په اړه خپل لیدلوری اعلان کړي. یکی از کسانی که در مظاهره اخیری که برخی از شهروندان ما که به اراده شهروندان باید احترام گذاشت در رادیوها و میزهای گرد می گفت که ما سندی از سفارت افغانستان به دست آوردیم که می گوید که امضای قرارداد به نفع افغانستان نیست. من می خواهم بگویم که ایشان اسناد را جعل کردند. نامه سفارت افغانستان در واشنگتن است که اسناد سفارت جعل شده است در پاسخ به وزارت خارجه افغانستان. دو، امنیت ملی افغانستان از همین شخص ثبت صدا دارد که به سخنگوی طالبان در کویته گفتگو می کند و می گوید که ما تظاهرات برپا کردیم و شما علیه این سند دیوسی اعلان موضوع بکنید. اوس هم ویل کېږي چې د ملي جبهې یو غړي د ملا سید احمد حقانی په لارښوونه د مشورتي لوی جرګې په اړه د طالبانو ګواښونکي پیغامونه لیکلي. ملا سید احمد حقانی د کوټې شورا غړی دی. یوازې دوی نه، ویل کېږي چې تهران هم د ځینو رسنیو په تمویلولو سره په افغانستان کې د واشنګټن پر وړاندې پراخ تبلیغات پیل کړي دي. داسې رپورټونه شته چې ایران په کابل کې د څو خصوصي ښوونځیو په جوړولو سره په منظم ډول د خپلو کسانو د پټو غونډو لپاره زمینه برابره کړې. بدون شک واقعا اونا در داخل حکومت و بعضی نقاط کشور نفوذ خود دارن و کسایی هستند که اصلا خود افغان نمیگیرن، وابسته به کشورها و به سازمان های استخباراتی میگیرن. دوی دلته جاسوسان لري او دوی دلته فعالیتونه لري او دولت حکومت بده که ناکام دی چې دغه جاسوسان او دغه فعالیتونو مخه ونیسي. د ملي وحدت جبهې یو غړي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د هوکړه لیک ضد غونډې په جوړولو کې یې ونډه درلوده، له ایران څخه د پیسو د اخیستو او طالبانو سره د اړیکې خبره ردوي.
د ملي وحدت جبهې د غغړي له حکومت څخه غوښتي څو په دې برخه کې اسناد وړاندې کړي. کسایی که میگن که پول دادن، ایران پول داده یا پاکستان پول داده، خب بی سند میخواه. کسایی که میگن که مثلا کسی از جبهه تلفن کرده به طالبان مثل که آقای اسپانتا گفت، یه خب بیانم سنده که چی بوده این شخص که به کویتا تلفن کرده و طالبان گفته که شما یک قسمی یک نامیه نوشته کنید. این اتهامات هم یه اصفاره فقط و فقط اتهامات سیاسی میزنیم. په دې برخه کې مو هڅه وکړه څو په کابل کې د ایران د سفارت نظر وخلو خو بریالي نشو. خود مخالفتونو او هوکلو سره به په مشورتي لویه جرګه کې د خلکو استازي له 2014 کال وروسته د امریکایي سرتیرو د برخلیک په اړه پریکړه وکړي. دوی به پریکړه وکړي چې د امریکایي سرتیرو قضایي حوزه افغانستان وي او که امریکا. د ژمي په درشل کې د بریښنا د انرژۍ کموالي او د اوبلن غازو د بیې لوړوالي کابل ښاریان اندېښمن کړي دي. سره له دې چې د سوداګرۍ او صنایعو وزارت ژمنه کړې چې د سږ کال په ژمي کې به د اوبلن غازو بیه کنټرولوي، خو داسې ښکاري چې دغه وزارت د دغې ستونزې د اواري په برخه کې کم وسه دی. بیکاری، بیوزلی او د سون توکو د بیو لوړوالی، د برېښنا نشتوالی او د خلکو ناوړه اقتصادي وضعیت ته د چارواکو نه پاملرنه هغه ننګونې دي چې په راتلونکي ژمي کې کابل ښاریان ورسره مخ دي. د برېښنا پرچاوي او د سون توکو د بیو لوړوالی یو ځل بیا کابل ښاریان اندېښمن کړي. دمګړۍ د کابل ښار بازار کې یو کیلو غاز له 15 اویا تر 80 افغانیو پلورل کیږي. بعدها گازان قیمت شدید توجه دولت هم توجه نمیکنه که گاز زمستان آمد بعدها مردم غریب چی کنه؟ 5600 ماش میگیری 70 به گاز از کجا پر کنه؟ چطور پر کنه؟ یک کیلو گاز 80 رو پس شب خروار 7000 از دولت تقاضای ممی است که مثال همین شار سر به خود حسابش معلوم کنه، توجه کنه. د نفتی توکو په تیره بیا د غازو د بیې لوړوالی نه یوازې کابل ښاریان اندېښمن کړي، بلکې د سوداګرۍ وزارت یې هم په اړه اندېښنه څرګندوي او ټینګار کوي راتلونکو لسو ورځو پورې به دغه ستونزه حل شي. هر شب بلاناغه بر قایما نیست. این همین شب که شما ببینید دین شما برق نداشیم، شما پریش هم فقط ببینید ساعت 9 بجه میای خود تا 9 بجه میبینید که شبا کوتاه سمگی خواب است. مشکل به برقی زیاد است. روز مکتب هستیم، نمیتونیم درس خود بخونیم. وقتی که شب میایم برق نیست، ما در پیش گاز نمیتونیم درس خود بخونیم. خود دې په خوا کې د برېښنا پرچاوی د خلکو ستونزې نورې زیاتې کړي. خلک له دغه وضعیت څخه په کلکه نیوکه کوي او د برېښنا شرکت په کابل ښار کې د برېښنا د ویش د مدیریت په برخه کې بېوسه بولي. فعلا وزیر سرپرست وزارت تجارت صنعت افغانستان در روسیه است. میخواین امرای مقامات روسی یک تفاهم نامه امضا کنند که به اساس او تفاهم نامه به افغانستان 1 میلیون تیل میته با قیمتی خوب از ترکمنستان گاز وارد میکنیم. امیدوار هستیم که در یک دو روز یعنی مواد نفتی ما بر بازار عرضه کنیم و گاز در کابل هم استراتژی ذخایر استراتژیک داریم، در ولایت هم داریم. میخوایم که او غرفه خودم زیاد کنیم و توزیع خودم زیاد کنیم. خوب په دې برخه کې د برېښنا شرکت جواب څه دی؟ این تعلق داره به نحوه استفاده مشترکین از برق. اگر اینا در خانه های خود نمی موضوع رو من نظر بگیره، انشاءالله پرچوی نداریم. ولی اگر نگیرن تا آخر زمستان این مشکل دوام داره و شاید شدید هم شود. با ظاهر خلک هم له برېښنا څخه له کارونې پرته بل چاره نه لري. د سون توکو او د غازو بیې لوړې شوې، خو که چیرې د سون توکو د بیې لوړوالی بابیزه وګڼل شي او د برېښنا د پرچاوۍ په برخه کې خبرداری ورکړل شي، روښانه نه ده چې خلک به راتلونکي ژمي کې څه وکړي. د مشورتي لوی جرګې د جوړېدو نېټې ته په نږدې کېدو سره د کابل ښاریانو د عادي ژوند چارې له ستونزو سره مخ شوي دي. د کابل ښاریان د کابل ښار په ګڼمېش سیمه کې د دغې جرګې د جوړېدو د ټالار شتون د دې لامل شوی دی چې دغې سیمې ته یو شمېر نښلوونکي واټونه د دغې جرګې له جوړېدو څو ورځې مخکې د ټرافیکو پر مخ بند شي. په داسې حال کې چې تر اوسه د دغې جرګې جوړېدو ته 2 ورځې پاتې دي. په دې اړه پام وکړئ. چمتو شوي رپورټ. کابل به د همدې اونۍ تر پایه د مشورتي لویې جرګې د جوړولو شاهد وي. امنیتی ځواکونو مشورتي لویې جرګې ته غځېدلې لارې له تېرې یوې اونۍ راهیسې د ټرافیکو پر مخ تړلې دي.
پر دغه واټ یوازې د دولتي چارواکو او امنیتي ځواکونو موټر تګ را تک کوي، خو کابل ښاریان اړ دي څو پر دغه واټ پیاده تګ وکړي. د دغو واټونو تړل کېدو د کابل ښار پر نورو برخو هم اغیز کړی. له همدې امله د کابل ښار په واټونو کې د موټرو ګڼې ګوڼې خلک له زیاتو ستونزو سره مخ کړي دي. یو شمېر کابل ښاریان د واټونو د بندېدو په برخه کې نیوکه کوي او وایي چې دوی د ښار نورو برخو ته د تګ پر مهال ساعتونه په واټونو کې سرګردانوي او اړ دي څو پیاده ولاړ شي. مردم به این حالت مشکلات دچار نشه. بلخصوص برای مردم در حال تردد در این ایام ها، اگر کسی مریض باشد یا زخمی باشد تا زمان کوره برساند به دکتر و در بین را از بین می رود. نو دا یو ډیر لوی مشکل ده او دا مشکل چې دا اول د دې په دې کې شاروال ګرم ده. باید صحیح تدابیر شاروالی نیولی و او ترافیکو رئیس صحیح تدابیر نیولی و په کابل ښار کې د موټرو ګڼې ګوڼې په ظاهره د ترافیکو کار هم ستونزمن کړی دی. د ترافیکو عمومي مشر وایي چې دوی هڅه کوي څو ډیر ژر دغه ستونزه حل کړي. موظفین ترافیکی ما با واسطه ترافیک در خدمت مردم قرار دارم. ما با موظفین ترافیک خود هدایت دادیم برادرایی که مریض می داشته باشند، مشکلات می داشته باشند، ما در خدمتشان هستیم، حتی توسط واسطه خود ما مریضا را ما انتقال می دیم. د مشورتي لوی جرګي ځای ته نږدې د شنبې ورځې ځانمرګی برید د دغو واټونو د بندېدو لامل شوی دی. د مشورتي لوی جرګي د جوړولو کمیسیون ویلي چې یوازې په لومړۍ ورځ به د جرګي ځای ته غځېدلي واټونه تړلي وي، خو داسې ښکاري چې امنیتي ځواکونو د جرګي ځای ته غځېدلي واټونه یو اونۍ مخکې تړلي او له دې امله کابل ښاریان له زیاتو ستونزو سره مخ دي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې سره د اولیاک څخه خبر خات او بریالي اوسئ.